السلام علیکم. زه عبید الله حسام یم. آیا کله له ځان سره یو څو شیبې فکر کوئ؟ له ځان سره حساب کوئ؟ ځان ملامتوئ چې ولې مو فلانی کار وکړ؟ ولې مو فلانی کار ونه کړ؟ ولې له یو چا خوشحاله شوئ؟ ولې له یو چا خفه شوئ؟ ولې مو له چا سره مرسته وکړه؟ ولې مو له چا سره ونه کړه؟ ولې مو یو کار وکړ او ولې مو یو کار ونه کړ؟ او همداسې نورې پوښتنې. که داسې کوئ نو زما د طرفه یې زیری وګڼئ. زه نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې درته وایي حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. له ځان سره حساب وکړئ مخکې له دې چې له تاسې سره حساب وشي. څومره ژوره خبره ده. رښتینې اتلولي همدا ده چې دغو پوښتنو ته ځواب پیدا کړئ. موږ او تاسې ډېر خلک لیدلي، خلک ځوروي، ټولنه کې ناکرارۍ او ناخوالې رامنځته کوي، خو دا فکر یې نه وي چې یوه ورځ به د داسې یوه خالق تر مخ ودرېږي چې له هر څه کړه به یې پوښتنه کیږي. دوی که هر څه کوي په دې فکر دي چې الله تعالی یې نه ګوري او یا یې خلق نه ګوري. نو که خلق دې نه ګوري، خو یوه ورځ به د داسې یوې محکمې پر وړاندې ودرېږي چې له هر څه به در سره حساب کیږي. هر شپه خپل وجدان قاضي کوئ او د خپلو کړو وړو حساب ورکوئ. دا به مو رښتینې بریالي کړي. په هر موقف کې چې یاستئ، مهمه نه ده که ولسمشر یاستئ او که وزیر یاستئ او که عام انسان یاستئ، هر موقف کې چې یاستئ له خپل وجدان سره حسابي تل کوئ. تر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وروسته تر ټولو ښه انسان ابوبکر صدیق کله چې خلیفه شو، نو یې خلکو ته په بیانه کې ویل چې انی ولیت علیکم ولست بخیرکم ان احسنت فاعینونی وان اخطأت فقومونی. زه پر تاسې مشر ټاکل شوی یم. که مې ښه کار وکړ ملاتړ مې وکړئ، او که مې ناروا یا خطا کار وکړ نو راټینګ مې کړئ. همدارنګې عمر ابن عبدالعزیز د مسلمانانو بل خلیفه ځان ته یو لوی سړی سلاکار ټاکلی و، او هغه ته به یې ویل چې ای حازمه اذا رأیتنی اخطأت فامسکنی من تلابیبی وهزنی هزا عنیفا وقل لی اتق الله یا عمر. چې کله دې زه ولیدم چې خطا کار کومه، نو له ګریوانه یا له کالو مې ونیسه او یو قوي ټاکان راکړه او راته ووایه چې ای عمره له الله تعالی وډارېږه. د خبرې اصلي نچوړ دا ده چې ځان ته رښتینې ملګري وټاکئ، هغوی چې د خطا پر وخت تاسې رانیسي او ټاکان درکوي او د ښه کارونو پر وخت ستاسې ملاتړ کوي. که مو په دې دنیا کې دا کار ونه کړ، په قیامت کې به د الله تعالی ټکان سره مخ شئ. په بېځایه صفتونو مه تېروځئ، هیڅ ګټه درته نه کوي. د بشر خوشحالول هیڅ پروا مه کوئ، الله تعالی خوشحاله کړئ. هغه ملګري چې پر تاسې نیوکې کوي، نه یوازې دا چې خبره یې منئ، بلکې مننه هم ترې کوئ، ځکه همدوی دي چې په دنیا کې تاسې له خطاو ساتي او د ښېګڼو ملاتړ مو کوي، او د الله تعالی له ټکانه مو ساتي په آخرت کې. هغوی چې نصیحت کوي او هغوی چې نصیحت اوري، دواړو ته اجر دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.